صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه قرآن کو شان کی اللہ جل مجدہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ډېر لوی شان بیان کړي قسمه قسم کمالات الله بیان کړي یو شان د نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې اللہ جل مجدہ فرمایي اے زما حبیبا وإنك لعلى خلق عظیم پیغمبر علیہ السلام تا میں دادا اخلاق و عظیم صفت درکړي راستا اخلاق ډېر عظیم خدا عظیم او اخلاق مالکي ورته د بیبي عائشہ رضی الله تعالی عنها نه تاسو کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام اخلاق څه شی وو بیبي عائشہ رضی الله تعالی عنها ورته جواب ورکړ القرآن نبی علیہ السلام تمام اخلاق قرآن دومره عظیم اخلاق د نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې تاسو مثال په مر د ځمکه باندې نه چرته پیدا شوی دی او نه به ورسره قیامت پورې داسې مثال په چرته پیدا شي نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ډېر نشان دی که چرته علم د نبی علیہ السلام راوالی علم په باب باندې بیان شروع کې نه ختمیږي که شجاعت د نبی علیہ السلام راوالی نه ختمیږي سخاوت د نبی علیہ السلام راوالی نه ختمیږي حسن او جمال د نبی علیہ السلام راوالی هر پهلو د نبی علیہ السلام ته شروع شي قلمونه به ختم شي سایان به ختم شي کاغذونه به ختم شي لیکن د حضور اکرم صلی الله علیه وسلم هغه صفاتونه به خلاص شي دومره عظیم اخلاق نبی علیہ السلام الله ورکړي یو ورځ نبی علیہ السلام د مکې معظمه زندگی دا مبارک د ماسوتن د مانځنه پس په مکه معظمه کې را روان دي د مکې په کوڅو کې راځي د جړه आवाज راځي د جړه आवाज راپورته کیږي نبی علیہ السلام هغه جړه پس روان شو چې دا څوک جړي ګوري نیمه شپه ده یو تور سړی حبشي دی ناست دی او په میچنه باندې داڼې وړکوي هغه جاړي او ځان سره د غم او د فریاد اشعار وایي نبی علیہ السلام مبارک لاړې ورسره کېناستو ورته یې ولې جاړي وایي صاحبه په دې خپل نصیب باندې جاړم چې پیدا شوی ما راغټ شوم غلام شوم په دې خپل قسمت جاړم تمام ورځ په سارا کې چیرې اوسره وما ګډې اوسره وما لږې تندې راوالی تېر شي چې کله د شپې راشم مالک چې کوم دی روحی راته کمه راکړي او بیا راته یو بوجۍ دانې کېږي راته وایي دا به تر سبا پورې وړه کې نو بیا هغه وړه کېږي نه د شپې سهار چې مالک راشي راګیر مې کړي ومې وهي سهار راته بیا چیرې او ګډې وړاندې کړي چې دا سره وه انسان یم خوب غواړم وجود طاقت غواړي زه په دې خپل نصیب باندې جاړم چې تر کومې پورې به زه په داسې مصیبت نبی علیہ السلام ورته وایي ستا دا مالک دا ډېر ظالم سړی دی زه خو ستا شفارس ورته نشم کولی هسې نه تا باندې نور ظلم شروع کړي خو دومره کار کوم چې زه به هره شپه راځم او ته آرام کوه او ستا په ځای باندې به زه دا دانې وړپوم نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ډیوټي لګېده مبارک به هره شپه راتله او دې تور غلام ته به ویل تسمله او تر سحر تر تهجد تر صبح صادقه پورې به پیغمبر اسلام په خپله باندې هغه دانې ورکولي سهار به چې رڼا ولګېد نبی علیہ السلام به ترې لاړو بیا چې اوس د مالک راشي بېرته ونغلو یو وخت کې چې کوم دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ورته وایي چې ته خبرې چې په دې مکه معظمه کې یو سړي د نبوت دعوه کړې ده دی ورته وایي چې اورېدلي مې دي خو هغه سړی پېژنم نه دا سړی څوک دی دا د نبوت دعوه یې کړې ده نبی علیہ السلام ورته وایي دا د نبوت دعوه چې کړې ده هغه زه یې که نه هغه ما د نبوت دعوه کړې ده دا غلام ورته وایي زر در راته کلمه ووایه چې مسلمان شم ویل که چېرته نبي ستا غوندی نو زه پکې چې کوم دی وخت نه تېروم زر راته کلمه ووایه چې مسلمان شمه نبي علیہ الصلوۃ والسلام هغه غلام ته کلمه وایي او هغې غلام ته بشارت ورکوي هغې غلام ته زیری ورکوي او د هغې حبشي غلام چې هغه میچنه یې ورکوله د هغې غلام نوم بلال دی بلال رضی الله تعالی عنہ هغه غلام دی چې نبی علیہ السلام مبارک ورته خوشخبري ورکوي بلاله الله جل مجدوه به تعالی داسې مقام درکړي چې د قیامت په ورځ باندې کله زه د قبر نه پاسم نو ما ته به د جنت جوړه او خوراک حاضر وي خو ای بلاله
ته به په اوښه باندې سوري او زمانه وړاندې وړاندې به روانې او په میدان د محشر کې به چغې وهې اوازان پکې او دا هم یوازې کافي نه ده. نبي علیه السلام فرمایي چې کله زه جنت ته ننوځم نو بلال په زمانه وړاندې جنت ته سبحان الله مقام ولا الله پاک ورکړي بلال الله. کله چې نبي علیه السلام معراج ته لاړ نو په معراج کې په جنت کې نبي علیه السلام ګرځي. په جنت کې یوه حوره ده لایبه نومې ده. دا ډېره ښایسته حوره ده. دا الله د مشکو د زعفرانو نه پیدا کړې ده. دا لایبه ډېره ښایسته ده. نبي علیه السلام په جنت کې په دې حورانو باندې ګرځېده. دا حورانې د نبي علیه السلام هندورېنې دي. دا د نبي علیه السلام د امت بیبیانې دي او نبي علیه السلام د والد او د پلار په حیثیت باندې دي. نو دا هندورېنې دي. نبي علیه السلام جنت کې ګرځېده. لایبه ولا مخې راغله. لایبه داسې حوره ده چې 80,000 حورانې ترې مخکې روانې وي، 80,000 د شاته روانې وي، 80,000 فی طرف ته، 80,000 ګس طرف ته. او د دې حورانو په چورمټ کې دا روانه وه. او دا جامې چې کوم دی د جنت دا یې داسې په ځمکه راښکلې کېدی شو. نو د حورانو ورپسې دا جامې داسې اوچتې کړې وې، دا کمیس یې ورپسې اوچت کړی و. دا په یو قسم له نازه وه، داګانو روانه وه، په دې پنجو باندې ګرځېده، داسې د ګوتو په دې سرونو باندې په جنت کې روانه وه. نبي علیه السلام ته راغله، سلام یې ورته وکړو. نبی علیہ السلام مبارک ورته په سر لاس راکړ، ویل الله جل مجدود زما د امتیانو دپاره مبارکه کا. لایبه مخکې راله، ویل قربان ما بچاله وایي. عجیبه خلک دي. لایبه ورته قربان زما میړه به په جنت کې څوکي. نبی علیه السلام ورته وایي لایبې ډېره ښایسته یې، ډېره حسینه یې، زړه مې غواړي چې تا بلال له ورکړم، تا بلال له ورکړم. ګوره ځینې معجزې د نبي علیه السلام اختیاري معجزې، ځینې داسې معجزه ده چې هغه اختیار د نبي علیه السلام باندې کې الله پاک اختیار ولا ورکړی، هغه اختیاري معجزې هغې ته وایي. تا بلال له ورکړم، هغې دا پوزه داسې د پوچوړله، دا پوزه یې لږه ترشه کړه. نبی اسلام ته وایي قربان که دومره مخلوقاتو کې د ما اله ټول وکتو، اله ټول بلال دې ما له وکتو. نبي علیه السلام تفسیر د ساوي دا مسلې لیکلې ده. نبي علیه السلام ورته وایي بلال په ما عاشق دی، پتا نه دی بلال له خو دې زه ورکومه او که زه دې وله ورنکړم کېدای شي قبوله دې ونکړي. فورا رب الجلال چې کوم دی خبر راولېږلو او اله العالمین وحي نازله کړه. جبرایل ته یې ویل چې ورشه نبي علیه السلام ته ووایه چې د قیامت په ورځ به زه د بلال د وجود نه دا ټول توروالی راغونډکمه او د جنت د حورانو ته به حکم وکړمه چې دې نه ځان ته خالونه ولګوي چې ښایست تقسیم وي. بلال ته الله جل مجدود ډېر لوی شان او شوکت ورکړ. دا یې ولې ورکړ؟ نبي علیه السلام چې کله واپس راغی بلال ته وایي بلاله زه چې کله اسمانونو ته لاړمه، جنتونو ته لاړمه، زما نه وړاندې ستا د کېړو چغار روانو، ستا د پړو چغار زما نه وړاندې روانو. بلاله کوم یو عمل کې؟ بلال ورته وایي قربان نور عمل مې نشته دی، خو یو عمل کومه، څنګه چې اودس مات کړمه نو سمدستي بیا اودس کومه او 2 رکعته نفل کومه او د هغې نه پس په تا باندې 3 کرته درود شریف ویم. ستا عمل مې دی، نور عمل مې نشته دی. نبي علیه السلام ته الله پاک ډېر صفتونه ورکړي دي. ځینې معجزې د پیغمبر علیه السلام اختیاري معجزې، ځینې معجزې د نبي علیه السلام په اختیار کې وي. هغه نبي علیه السلام ته الله پاک اختیار ورکړی و. نبي علیه السلام داسې عام بشر نه دی لکه زما او ستا غونته بشر دی چې بس هغه چې کوم دی ما ته وګوره څنګه ځیم او هسې به هغې نه. نبي علیه السلام هغه بشر دی، هغه بې مثله بشر دی، مثال د هغه په دنیا کې نه میلاویږي. یو ورځ نبي علیه السلام د صحابو سره په لاره باندې وتې و. هغه داسې بشر دی ځنګل کې روان، صحابه ورسره دي. دا د شاتو موچی راغلي، د شاتو موچی راغلي، پیغمبر علیه السلام په مخکې بندېږي. صحابه ورنه تپوس کوي قربان دا موچی څه وایي؟ وایي دا موچی ما ته وایي چې د الله پیغمبره زموږ وطن ته راغلی، زموږ کلي ته راغلی مېلمه یو صحابي را سره ولېږه چې شات وکړي. تاسو لږ وروسته شئ. نبي علیه السلام صحابي ته ویل لاړ شه ورسره، لږ وروسته شئ. صحابي لاړه، شات یې راوړل. نو بیا دا موچی راغی او نبي علیه السلام ته مخکې کېناستې. بیا بندېږي دا موچی. صحابي ورنه تپوس کوي قربان دا موچی څه وایي؟ یاره په موږ د ځمکه تر اوسه پورې داسې فلاسفر نه دی پیدا شوی، داسې ساینسدان نه دی پیدا شوی چې هغه دا شی ایجاد کړي چې هغه د موچی په خبرو پوه شي. هغه د موچی په خبرو نه پوهېږي. خو نبي علیه السلام ته الله دومره علم ورکړی چې هغه د موچو په خبرو پوهېږي. سبحان الله. مولانا زکریا صاحب په فضل حج کې فضل درود کې دا واقعه را نقل کړي. نبي علیه السلام د موچی په خامک بندېږي، حضور پاک ورته وایي، صحابي ورته تپوس کوي دا موچی څه وایي؟ نبي علیه السلام وایي ما د دې موچو نه تپوس
چې تاسو په مختلفو ونو باندې کېنئ مختلفو ګلونو باندې کېنئ او شات ټول خواږه دي په کار خدا وی چې شات نیم خواږه وی نیم ترش وی نیم پیکه وی حالان کې شات خواږه دي چې ورته وي چې د الله نبي موږ چې کله دا کورونه ډک کړو بیا زمونږ یو مشر دی هغه مشر په منځ کې کښېني او پتا باندې موږ درود شروع کړو او چې کله موږ پتا درود شروع کړو الله شات سبحان الله شات چې کله جوړېږي نبي علیه السلام ته وایي دا ستا د درود په برکت باندې جوړېږي او نبي علیه السلام فرمایي تاسو په ما ډېر ډېر درود وایئ کوم خلک چې په ما ډېر درود وایي په جنت کې به دومره بیبیانې سیوا کوي او نبی علیه السلام فرمایي من صلی علی قاعدا نبی علیه السلام فرمایي چا چې په ما درود وویلو په حالت د ناستې کې نبی علیه السلام قسم خوړلی دی دی به لا پاسېدلی نه وي غفر له ما تقدم من ذنبه الله به ورته ټول ګناهونه بخښي چې کوم یو انسان په ما باندې په حالت د قیام کې درود وویلو دی به لا ناست نه وي نبی علیه السلام وایي غفر له ما تقدم من ذنبه الله به ورته تمام ګناهونه ورمات نبی علیه السلام فرمایي من صلی علی چا چې په ما باندې درود وویلو دا درود یې په اوچت اواز وویلو نو نبی علیه السلام فرمایي چې کوم شیم دا درود واورېدو د قیامت په ورځ به دا ټول اشیا د الله په عدالت کې ورته چې کوم څه شی دی ګواهي به کوي د الله په عدالت کې به څه کوي ګواهي کوي څومره علمي شان شوکت پر الله ورکړی دی چې د الله عدالت به وي د خدای جل مجدو فیصلې به وي او د دغې عدالت وکیل به څوک رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ورځ به پیغمبر علیه السلام لا تړلي و عدالت نبی علیه السلام فرمایي د قیامت په ورځ باندې به د عرش ښي طرف ته ما دپاره کرسۍ راوړي خلعت به راوړي ښي طرف ته به کرسۍ لګېدلې وي ما ته به وایي په دې کرسۍ باندې کښېنه نبي علیه السلام وایي زه به په دې کرسۍ باندې نه کښېنم ما ته به وایي ولې نه کښېنې زه به ورته یم امت مې امتیانو به مې څه حالي الله به حکم وکړي د نبي علیه السلام امتیانو به زما امتیان به بخي ډېر امت به مې وبخي ما ته به بیا وایي کښېنه په دې کرسۍ باندې زه به بیا نه کښېنم بیا به راته وایي ولې زه به ورته یم زما امتیان الله به بیا حکم وکړي امتیان وبخئ بخي به ډېر امتیان نبی علیه السلام فرمایي چې تر هغه وخته به زه په کرسۍ نه کښېنم چې اخري امتي جنت ته لاړ شي کله مې اخري امتي جنت ته لاړ شي بس د هغې نه به نبی علیه السلام مبارک فرمایي زه به جنت ته نبی علیه السلام ته الله هغه شان او شوکت ورکړی عبدالرحمن ابن جوزي په خپل کتاب کې لیکي د قیامت په ورځ به الله آواز وکړي یو فرشته به د الله د طرف نه آواز وکړي پاسئ هغه سړی چې د هغه په نامه کې احمد او محمد راځي چې د چا په نامه کې احمد او محمد راځي فرشته به اعلان وکړي پاسئ وایي په کروڑو ملکه او خلک به راپاڅي وي الله جل مجدو به ورته ووایي چې د دې نوم دومره خاطر په ما ګران دی د دې نوم د برکته ټول بې حسابه بې کتابه جنت ته ځي دوی به روان شي بیا به فرشته آواز وکړي ودرېږئ دا هر یو سړی چې الله وبخلو هر یو سړی د خپل خاندان اویا کسان ځان سره جنت ته بې حسابه دا به د دې نامې مبارکې برکت او عبدالرحمن ابن جوزي لیکي وایي د چا په نامه کې چې محمد او احمد راځي او دا په کوم کور کې اوسېږي الله جل مجدو یو قسم له د رحمت فرشتې پیدا کړي دي او بیا کرته په نظر د رحمت دغه فرشتې دې کور ته راځي او د دې کور زیارت کوي دې کور زیارت کوي نو نبی علیه السلام ته الله پاک شان شوکت ورکړی دی نو موږ به د نبی علیه السلام اتباع کوو د نبی علیه السلام په لاره وځو د نبی علیه السلام سنت به خپلوو د نبی علیه السلام اخلاق په ځان کې پیدا کړو د رسول الله کردار به په ځان کې پیدا کړو د نبی علیه السلام د غلامانو سره څنګه کردار و موږ او تاسو په خپل دې دور کې غلامان نشته په کور کې نوکران دي موږ او تاسو به د نوکر سره څنګه معامله کوو نبی علیه السلام به د بیبیانو سره څنګه معامله وه موږ به د خپلو ښځو سره څنګه معامله کوو نبی علیه السلام به په معاشره کې څنګه زندګي تېروله نبی علیه السلام به د بوډاګانو سره څنګه زندګي تېروله نبی علیه السلام به چې د ماشومانو سره څنګه زندګي تېروله نبی علیه السلام به د عام مسلمانانو سره د قبایلو